زه خو هر نه منم، زه دې خلکو ته ویم چې د چا مرسته نشي کولی، مدد نشي کولی، نو د الله د رضا لپاره په چا پسې خنداګانې مه کوئ. یہ په ډوډۍ پسې زموږ سترګې ګټه شوې، نور دغه ستا خبره موږ سره هیڅوک هم ښه نشته. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کوم د اللہ په نامه چې بخون کو مهربان دی. قدرمند بختنو زما کیمرامین صاحب، شروعات نهری نو کو عمدہ نهری داسې علاقې ته راغلی چې گیس خو دلته یاسې نشته، بجلی خو اسیم نشته، شپې 8 بجې دي، لیټونه ماته لګېدي دي. سوات علاقے تر اغلے ما، اور سوات کی بیا دس خاندان تر اغلے ما، چی دا غی ہر خبر کی درد دے، غی ہر خبر کی جڑا دا. قدرمند پختنو چی سنگ دا لگی لمبے نہ کی، دا سے دی خلق دا زڑنو ہم لمبے کی. قدرمندو ما سر دا معشوم ناستا دا دیر کویٹ معشوم دا، دیر کوکو معشوم دا، کمرے تراغلا مجبوری دا، بی وسی دا، بی کوری دا، دا کور ہم دا دیخ پل ندے. سواد تے او سواد بیا سیدو شریف تے، سیدو شریف کی زدہ ٹیم پا مکایم، اور ما سر دا چھوٹے بچے ہم ناستا دا. ابو ہم بیمار دے، امی ہم بیمار دا، ابو هم پکت پروت دے، امی هم دا گردو بیمار دا. مچی نم دست دے؟ اروبا. اروبا؟ اروبا نم دے دے؟ آ. امی بیمار دا؟ امی بیمار دا. ابو هم بیمار دے؟ ابو هم بیمار دے. امی بیمار دا؟ اور تا سکول وے کنا وے؟ وے. سوے ام کلاس کی؟ پاتناکی. آ؟ پاتناکی. آ. ابو تا خفا کی گتا؟ آ؟ جڑا کے ورتا قدر منو ندی جوان کی خندا نشتا، ندی جوان کی جڑا دا، ندی جوان کی خفگان دے، ندی جوان کی ویر دے. علاقہ خدا دل دی با سربراہ ہم می، دل دی با تکڑا خلق ہم می، خود دی خلق کو آواز نہ دی اورے دے، ندی غریبانانو خلق کو آواز نہ دی اورے دے، ندی بیکور خلق کو آواز نہ دی اورے دے. چاچا ہم پکٹ پروت بیمار، مورکے ہم بیمارا، ندی جوان کی سختے دی. چاچا السلام علیکم. سلام چاچا، سنگے جی شکر علم. چاچا سختے دیرا ندا دیرا دی جی سختے کارونا نشتر ہے، تقریباً دا ما شمی بیمار شو دو میشتی ہوشوی دا پینڈکس اپا دا خپکی میختل و آغا پریشنی والاو کو سچ 14,000 روپے پیلاڑی او آل دا سی دے چی وز دا دے کور کرائی دا تقریباً دا وہ میشتو دا او دا روپای درک راست رن لگی پا دا ہم بیمارے پلا ہم بیمارے ما با پینڈکس میم کڑے با ویسرو اپریشن میم کڑے او دا سی آل دے چی پزان پور رہنے انچ خدای چر تلات شو دلی وطن کی خو ماو کا تا دلتا خو دیر سر برا ہو سیگی دلتا خو ہر کور پوخ پوخ دے دا پاخ کورن والا پتا نظر چوالے دے یا رجی ایسوم نشتی سوک سنوار کے ایسوم دلہ نے غوڑو انسانن نے نشو غتا نو دا خلق چا سوار کی اے اور زم دا چا دروازے ل نیم تلے او دا جزر جو زخو تا ډیرو مزه چرت سی چل بکو چرما دا خیرات په زم تاسو لو بغواړم خو دې تیم ته مزه خو غسه کی مجبور دا خپل بچو دا وجیزی او نو ډیر زیات تکلیف ته را تا خو الله دی وو را لس سمخ سر جوړ کینو ډیر غریباله دی دا سی ال دی چې بس ډیر بدل دی زمګل چاچا دار آتا ہوں استاد وڑا بچے ناخو بوم پا دیدار سو کل کدلی ونیانو گنتی گرزی دی خلقو پی نظر ندیا چاولے جی نظر پی سکے دا سا خلق ہونے چی نظر وارا جی باشو رو نظر مزر خلق دیر سخ نشو چاچا دیر زیاد سخ شوی نظرون دا کانی نشو کانی دی کدہ کانی کانی خو بلام خی وہ بچوی او انسانیت پا بگدار انسان خو سرطوب چاکی نشتی سمرتے ہموشو چا پریشن دیکھڑے یار تقریباً یو شپږ واته میاشتې مې شوي دي.
خو په دې کال کې مجبور یو د دیاړې له خامخا او زمزم دا بچی دی نو شن کم دیاړې ته وزي او نو د سپریشن خو ډیر نازک سیس دی دا خوشلېږي واپس نو سو کو جی حالته غریباله دی دا ما شومن بچی می دی چا نه به سوال کو چې خدای دوبره چا دروازې ته ولاړی چا دروازې ته بوله نو دا خو ګران شي کنه چې پر دې دروازې ته ودرېږي او دو وای بچو ګور پلاری شته دی او دو زی پر دې دروازې ته ودرېږي دا خبره نه ده خبر نه دا ای چاچا دستا تکړه بچی هم شته ستا د پاخه کورن والا نه دی دی आवाज نوري دی دستا تپوس نه دی کړي خو دستا مسافر بچی هم شته دستا تکړه خویندې مین دی هم شته اغه دې داسې بچی په سر لاس یګ دی اغه له دواګانې کا وخا چاچا اغه تاسو ګوري دا ټیم دواګانې سي دې الله دې خوشاله کی الله دې ولا روح سيادت ورکيو الله دې په سيادت روغ لري او ټول مسلمانان دې الله روح سيادت ورکړي زړه سار مان دې چاچا ر په زړه می د قهر مان دې چې خدای دې بچو ل خپل کور راکړي چې دې کرای دې کورونه خو الله د مکړي او دا د کما د پوره بزدې زما په دې کور کې پینځلس کال وشو نو زه سوا کم زغه دیاړي وکم جو چې راوړم جو بخرو چې نه وایو تخسي علي هرې هم تیرې کړې تاسو دومره نه هرې تیرې کړې چې سمې نه هرې واشي ما خو به هرڅه غزارو خو دا ماشومان خو نشي کولی دا ماشوم اوس نهره شپه تېرولی شي ما خو وایي چې ما مور به یې نهره شپه تېره کړو خیر دی څه مسئله نشتي او دا ماشوما دغه ماشوم چېرته نهره شپه تېرولی چېرته نهره شپې تېرولی شي نشته چاچا هغه تکړه خلک نشته چې ستا د بچي په سر لاس یې کیږدي شته خانان خلک شته خو هغې د ستاسو اوازه نه ده اورېدې ستاسو درد نه دی اورېدې د ستاسو خفګانې نه دی اورېدې الله دې وکړي چې دغه کم خلک دي په سترګو یې پټې لګولي دي د دې ځې سربراه خلک دي د دې ځې مشران خلک دي زه ورته ریکوېسټ کوم چې راشئ د دې خلکو تپوس وکړئ تیاره کې ژوند تېرئ نړا نشته لږ راشئ د داسې خلکو تپوس وکړئ داسې بېوس خلکو تپوس وکړئ ایم این اے صاحب ایم پی اے صاحب ریکوېسټ دې مور هم تپوس وکړه الله باندې تپوس کې تاله اوټ در کړې دې دې اوټ تپوس پتان الله کوي مورکه سنگې خیو جی علیکم وعلیکم سلام مورکه خاون هم پکټ پروت بچي هم پروت دا زندګی ډیر ګرانه نشي ول نه دا زم صدق خپل گاونډین کر لوخ یا زی علیکم کله یو شیرا کی کله برستا سونو مخ کی زم ما دغه زوی لاړو مننګ ګل راوړ مون پوری ډوډۍ خوړم می اخوا کمرې ته لاړو مې راز جو سم نه یو زوی می تل دې کتا دکان ته می کینو د کار مار نه او زب دې می ادي تب مان دي زم ما دغه کله لوخ ان زم ما کله زی جوړ کوم سم ظلم دې عدالتي را پوری خلک خبرې کوي چې دا لګي دا کنن چرته لاړو چرته قوت الټرا سره سخانه کوي خبرې را پوری خلک در سر زیاتې کوي وای دا لاړو دا را چرته لاړو مورکه لکه زه د خدمت ته پاره زم د خپل بچو ل چرته کې ګولې یا ډوډۍ یا رزق د کم د قشاندا وګ سپې را من تیریږي د قشاندا ژوند په دې چل کې لاړ ټول می غته نشو مورکه کار کې ته نو کې کار کوي انا د ګاله کرکو انانو کر کار کوي انانو د ستاسو ژوند کتلې دي جی دا نوې چې مورکه د ستاجوان کې سختې دي هسي درته ویلې دي مورکه تا ورته فریاد جړه کړه چې دا کومه جړه ته دلته کې هغه هم د دغه نوې چې خدای دې ستا مخبل کور وکیا دې وکی خپل زمنګ وس دې نه کې دغه غوله ډوډۍ راکې زې دې خپل بچوړو ته کې د مې خوري هم نه جوړې ما چې نه کوم نو څه کوم دا خاون مې دې د کار مار نشته په دې کور مې تنګ یار واغ واخ راته وی لوغه د لغزارو لوغه سو پیری دار ارتا شو د قشن د شو مونږ تار ار ټیم خو بل ار ټیم دا مصیبت دې مورکه دار ته وای خانانو لکار کې دي خانانو ته تا جړا کړی دا د سویر دی ورته کړی دی جی زوار ټیم د خاج ټیم جاړي ټیم نه مونږ ته وګ سر وراګ دې دا مونږ سج بندې زما د دې بچوړو د ما په دغه ارمان دې زما د دې بچوړو د اثر په زوري جوړ کنه د په زما په شان در پدې کې ګرځي د قشان دا پلا راځو دغه نه جوړې پینځش پی ما د مټي پاس پتال کې وکړې د قشان یو را کړې دی بل لا کړې دی مونږ په پینځش پی د قشان بي تو لاینه بي بالغ د قشان مې دې خپل کې دار ته وای تا وای چې ما ته خبرې کیږي هم د دې خلک تاسو ته خبرې کوي
دغه خبرې کوي که نه وای وای دا وای چېرته لاړه او خبر را نه وي په خپله را سره م څه وسه او دا دغه نه کوي ننګ ولې را کوي نه دغه دا ما دا لږ کته دا کاله که راولېږو هغې هغه ورالم ګولې را کړو مونږ پورې ډوډۍ مړۍ وخوړه لاړو سملاست مورکې دا خلک داسې نه وایي چې تا ته خبرې کوي چې ته زما مور ته زما خور یو ټایم راشن له روړې دي خلکو تاسو ته یو ټایم راشن چولی دی داسې خو نه دي د دې خو نه دي دا خو الټه په خلکو پورې دغه کېږي بې خونده خلک دي مورکې جی پوس پوښتنه نشته مورکې جی چې نشتي مورکې دې مخې ته یې داسې ایښی دي دا چا در کړي دي مورکې دا جی زمونږ کته کاله کره کار کوم خانانو کرے کار کے جی لال خانانو درک ہائے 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 قدر مند پختنو نہ مورکے دا حل دے ہائے ہائے خانہ دا سخا ٹماٹر اور سخا دا مولائی مولائی اور تلور کڑی دی دا دا دی مورکے حل دے ہائے خانہ تانا بلا تا پوس کئی ہائے خانانو قسم دے دا سخل کو دا جڑا نہ دا دا سخل کو دا ویر نہ دے داس خلکو دا درد نه موږ چې دا مایک استعمال کوو داس خلکو لرا شو کنه دې ډیر به خوند خلک داس دي چې هغه دا داس خويند مند بس خندا کوي داس بچو پور خندا کوي هغه به خوند خلکو ته ویمه چې داس مند لرا شي کینی ور سره داس مند تر سر ځان شریک کوي داس خويند تر سر ځان شریک کوي خاون هم بیمار زوی هم بیمار دی مورکیله چې زرا نشم دی مورکیله به څوک راځي دی مورکیه आवाज به څوک چتای مورکیه پزړه سار باندې چې زما هیڅ د نشم زما دا ژوند ختم شون لګ سما د دې بچړو دا کور مور او ژوند ډېر خوښه کور ار باندې زما ز ډېر ستړي شم ګنانو ز ډېر زما په باندې دا ګټار باندې یې په ډوډۍ پسې زمونږ سترګې ګټای شوې نور دغه ستا خبره موږ سره هېڅ څوک هم ښه نشته بس رانه پیسې غواړي بس وایي بیا به یې اوسي څومره پیسې دي مورکې د اوو میاشتو پنځلس سوه روپۍ دي خو تنګۍ مې مثلا د یو میاشت لس نیم زره روپۍ دي الټه درته وایي اوسي مورکې او میاشتو کری به تاسو شاټ ته مورکې لسلیم زر روپے قدر من نو دیو میاشت کری دی اور کارنی جنن دوی مورز د چزی لا بخیر کی مورکه تکړه پختانه دی ګوري خ مورکه تکړه خلق دی ګوري مورکه ستا تکړه بشی تا ګوري تا تناست مورکه ستا درد تناست مورکه الله برحمو کی خ مورکه دغه بچو ته دعاګانې کوي ها اګه له ډیر شته در کا خدای پاک کامیاب کړي زمون سره سوکه کوي خدای دې وسره خو کی وخت ماس خوتن دې الله دې وسره خو کی الله دې وسره خو کی الله نداس خلکو جړه ډیر ده داس خلکو وی ډیر دې دې سره چې څومره خبرې موکم دې زړه پولې دې دې زړه قسم پخته پولې دې ای به خوند خلکو داس مور خیرې مالې چې کم ذاتی د دې ځ خلک دي دا سمند پس خندا مکوې دا مین دې دا سکرین دې زړه ما زاروي قسم پخته دا وزي ستا سبکور کې هم خور وي ستا سبکور کې هم مور وي الله بخیر کی الله بخیر کی خان الله شته قدر مند پختنو چې چار اغخته یما او د دې مور د سر ځان شریک کړي دي د ایس تعارف محتاج نه دا ام داس غریب سر ولاړه دا داس یتیم سر ولاړه دا داس بے وس سر ولاړه دا دا داس خلکو درد ته خپل درد ویلې دے او دا داس خلکو आवाज یو چت کړي دے نور احساس د ایس تعارف محتاج نه دا شپې 8 بجې دی ام د دې کله دے د دې وطن دے د دې مالت ته تاسو ته خپل وي چې د دې خلکو ژوندۍ څنګه دا او دا خلک دلته ژوند څنګه تیروي السلام علیکم نور وعلیکم السلام ستاسو دراتلو ډیره زیاته مننه کوم چې تاسو رالی او د یو غریب आवाज یو اوچت کو مننه نور د دې دی ژوند کې سختی ډیره نه ده د دوی په ژوند کې دونه سختی ده کنه دوی چې زه اکثر وګورم نو مال په خپل باندې دونه جړه راشي چې دا غټیر خفغان د وجې په دې مورکۍ باندې اکثر سچل وشینو دا د کلی داخلك پس خنداګانی کوي وای دا ډرامې کوي
خو دا حالات په ما باندې پخپله تیر شوی دی، په ما باندې پخپله سیچل کیږي چې زه ډیر خپګان وینم، زما په سر باندې سیچل وشي. نو په دې باندې د کلی دا خلک زمونږ د شګۍ چې کم خلک ته هغه ټول په دې پسې دومره خنداګانې کوي. یوه ورځ چرته والا بوجۍ اوړه نه دی اغستی، یوه ورځ والا چرته مدد نه دی کړی، خو دغه خبرو ته یې پرېږده چې بس خندا وکړي په خلکو پسې او پیشاړی وکړي او پلان کوي دلته لاړه او ډینګۍ دلته لاړه. نور دا خلک پرېږده، الله ته ګوره، الله سوي، رسول ته ګوره، رسول الله صلی الله علیه وسلم سوي، زمون قرآن ته ګوره، زمون حدیث ته ګوره، چې حدیث قرآن سوي. دا خلک پرېږده، دا خلک چې وی کنه د دې خلکو په وس کې دی، نو نن به کاشف دلته ولاړ، نو نن به کاشف دلته میږي اسکول نه. دا خلک بریک دا دغه بے خوند خلکو ته ویمه چې یو خور را پاسي وغه وی دا بے خوند خلک، دا بے زمیره خلک. هاي ربا، ولی داس خلک نه سپورټ کوي، ولی داسې درد والا خلک نه سپورټ کوي. چانور سترګو ته موقت د دې سترګو کې هم جړا ده، نور سختی ډیره ده، ډیره زیاته. ته هم دلته پاتې کیږي؟ زه هم دلته پاتې کیږم، زما ژوند هم دلته ډیر په سخته سره تیریږي، خو زه بیا هم د خپل حالاتو سره جنگ کوم. زه خو هار نه منم، خو زه دې خلکو ته وایم چې د چا مرسته نشئ کولی، مدد نشئ کولی، نو د الله د رضا دپاره په چا پسې خنداګانې مه کوئ، په چا پسې خبرې مه کوئ. ځکه دا مورکۍ زه د ډیر وخت نه اینم چې دا په دې کورونو کې ګرځي، او د دې کورونو دا ښځې چې کمی دي نو په دې پسې پیشاړی کوي. زه په خپله دا خبرې اورم، سړی خو لا پرېږده، ښځې پسې پیشاړی کوي. نو د سړو ولې خاندي؟ وجه څه ده چې دې مورکۍ پسې خندا کیږي، دې مورکۍ پسې ردې بدې ویلې کیږي؟ ځکه چې دا غریبه ده. غریبه ده کنه؟ او دا د غریب کورنۍ نه ده. تا هم دلته خلک سپورټ کوي کنه؟ تاسو پسې هم دغسې خبرې کیږي؟ ما پسې خو دا ثابته شګۍ لګیا یې، بس زما غټ ګنا ده د زه ښځه ذات یم، چې زه سړی وی که نه، زه مخې ته تللی نو ما ته به چا غږم نه کولو، خو زه بے وسه یم، زه یو جنۍ یم. یو جنۍ نه، ته یو پښتنه. پښتانه چې کامیابیږي بیا دغه خلک را پاسي خپې ورلوئ، پښتانه چې کامیابیږي بیا داسې خویندو میندو پس خنداګانې کیږي. حیربه، داسې خویندې پرېږدئ، داسې میندې پرېږدئ. ښځه ډېره جس ذات دی، د دې ښځو ازار مه اخلئ. نور هم دا خبرې به ته مورې چې څنګه خبرې دا مور و. بالکل، زه خو اورم، ما پسې خو 20-30 واړه روزانه زما خپل کارونه ای، زه چې ځم نو ما پسې رامنډې وایي، ما پسې کنځلې کوي، ما پسې چغې وباسي او خنداګانې کوي. دا خو د دې شګۍ والو عادت دی. څله چغې وایي، څله خنداګانې کوي؟ په دې ورته ځان په خپله بدی نه ښکاري. زه یم یو نه یو ورځ به د دې خلکو دا سوچ بدل شي، خو د شګۍ والو سوچ نه بدل. د دې دپاره څه سوچ کړی دی د دې خلکو دپاره؟ د دوی دپاره ما ډېر څه وکړل، خو زما د وس نه ونه شوه. د کلي وطن دپاره چې دا کم خلک خنداګانې کوي، د دې خلکو دپاره تا څه سوچ کړی دی فیوچر دپاره؟ زه وایم د دې خلکو سوچ په یو نه یو ورځ په خپله بدل شي. دوی چې په ما پسې چغې وباسي، د دوی دا کم ماشومان کنه، دوی له مور پلار دغه تربیت ورکړی دی. نور زه وایم، ویم تا د دې خلکو دپاره سوچ کړی دی چې زه به دې شګې کې ښه کارونه وکړم، زه به دې شګې خلک په نړا کړم، دا سوچ تا کړی دی؟ او بالکل، ما دا سوچ کړی. ما پسې ډېر خلک د شګې چې کم غریب خلک دی، ما پسې کور ته راځي، زه له باقاعده مدد کوم، خو زه په سوشل میډیا باندې نه شو کوم. نو دغه خلک بیا ولې سوچ نه کوي چې زه نور سپورټ کوم، چې د داسې خلکو په سر لاس کې دي؟ دا خلک ولې سوچ نه کوي؟ نن سبا داسې خلک دی که نه، چې خپل مور و پلار ښه دي، خپل ځان ښه دی، د مور و پلار نه به دې علاوه هر سړی خپې وي. مثلا ستا دلته سپورټ نشته، چې د ستا سپورټ وي نو تا سره به دا غریب خو. بالکل. هاي ربا، د دې مور دې ژوند کې ډېره سختي نه ده نوره؟ ډېر زیات په سخته باندې ژوند تېری. د دې مورکۍ آواز، د دې مورکه درد، د دې مورکه جړه زه پتا سو پرېږدم. ډېر خلک بداسې وي چې ماته موبایل نمبر راخو، چاچا سره موبایل نشته، چاچا په موبایل نه پیږي. کراشته وی روپې دوا د الله رضا د پاره، او دې مور تخپل مور ویلې شي، دې خور تخپل خور ویلې شي. تکړه خلک هم شته، هغه ته زه ریکوست کوم د الله رضا د پاره دې مور سره درېږي، لاس په لاس ورکي، ځکه دا هم د چا مور ده، دا هم د چا خور ده. کمرې مخ ته راغه، د مجبورۍ نه راغه، دردې نه راغه، د بې وسۍ نه راغه،
څوک هم نه وایي چې زه د کیمرې مخ ته راشم او زما ویډیو یې جوړه شي، هغه خلک وګوري. څوک هم دا نه وي، دا پښتانه خلک دي، پښتانه د ډېر مجبورۍ نه راځي. نور دې له خو ما پیلوم چلولو، تاسو دغه پښتنو ته څه ویل غواړي؟ دغه زما مسافر روریان خویندې میندې د دې دغه غوري ستا غږ هم اوري. بس زما چې سونو هم مسافر روریان دي او زما سونو هم مسافر فینس دي، نو هغو ته زه خواست کوم چې د دې مورکۍ مدد وکړي. د دو ډېر په تکلیف کې دي، سبا ورځې په هر چا باندې دا حالات راتلی شي، نو د الله د رضا د پاره که روپۍ مدد وله کولی شئ که دوه وله کولی شئ، خو خامخا وله وکړي. د ټولو به ډېره مننه وي، د ټولو به ډېره مننه وي. الله دې وکړي چې د نور آواز هم اوري، زما آواز هم اوري، او د دې مور د دې پلار جړه هم اوري. که څوک روپۍ دوه مرسته تاون کوي، بالکل قدرمندو پښتنو، زه به بیا هم راځم، د دې مور پښتنه به کوم، د دې مور تپوس بکوم. که څوک داسې وي چې کور ول اخلي او دې مور ته خپله مور وي، نو بالکل قدرمندو پښتنو ما سره رابطه وساتئ چې د دې مورکۍ کور هم وشي. خپل کیمرمین وسیم جان سره په الله وسپارم چې هر چرته پاره خورې، الله م راته کامیاب خوشحال لره. والسلام. ژوند لکه بی دیادا بنی آدم پکې یریږي، ژوند لکه بی دیادا بنی آدم پکې یری. اخلاص ویلفیئر فاؤنڈیشن، ناصر باغ روڈ، گلی نمبر 3، پشاور. دلتی دا ہر قسمہ نشائی علاج کی دیشی، کمیلی اور فیمیلی تاسو دوارا راوستے شی اخلاص ویلفیئر فاؤنڈیشن تا.